السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیښ کوو نن دی منډې دی پیر ریس دا تاریخ 20 نومبر 2023 دا تاریخ ته نه بجې ټیم دی په شاکوټ مقبره کې موجود یو مې دی کوټ لیکلان کلی چې کومه مقبره ده فوتګی شوې ده یو بل حاجی صاحب پزلګل کا محله ټټار خل کوټ لیکلان اپ حق رسیدل دی الله دی وبښ کی یغې دی قبر په سلسله کې خلک راکوز دی خومو یا خپل روان یو ویلج داګ اسماعیل خیل ته ایمو یا ماجد چې کوم دی ایمو یا ریپورټر یا غي ماما اګدار ما په حق رسیدل 10 بجې یا غي جنازه ده نو موږ ویز چې دلته کې به مازری وکو او بیا به جنازې ته سو نو بس دا ویډیو ګوره سمره چې دلته کې دا وفات شوی خلک دی دې ته مغفرت دی پوره دواګونې کوي الله دې ټولو مغفرت نصیب کی او رستو ته به 2:30 بجې بیا دی حاجی صاحب د کیسر خان محله ټټار خیل کوټ لګلان یا غیم لکه جنازه بوی اوس موجوده د کابر لګیا ده مرحوم حاجی فضل گل کا ټټار خل کوټ لیکلان په حق رسیدل پاکستان ترغله فادر اف لیټ محمد طارق ارشد طارق محمد طارق مسعود طارق انور طارق اینڈ ظهور طارق فادر ان لا اف امتیاز محمد معظم گل اینڈ عابد رحمان نو بس دغه کابر سلسله جوړی ده جی دې کې بوله جازري وکړو بیا به 10 بجې جنازې ټیم ده نو جنازې ته به ځوان به سوي ډېره ښه خیر دی ټیک دی دا بس مشیران راکوز دی جی دلته کې نور خالق بم روسی او بس او ماما می نو ست دیو په کې یو تری خبریو کې ماما خبر پیرې جو تر نو کې خبر سول جو یم ټول تاسو امین امین خو شو تل ستار او تل نشتا خو یې کاټ پوجي مار دی الله نه غوړو او کلمې سرا او الله دې نه روزي امين تمه جو ته انسان نه شوی وي پاره دې مو فکر لا مال راوښ کوی امين بغیر دغه نه کیږي نه حاجی صاحب صحیح الحمدلله الله اسلام السلام علیکم ایمو طرفا ټول اوردون کو دا مسافر وتا د زړه د کومې نه زړه اخلاص دا و سلام کوم پاز دا و سلام نه نن پزر ګل دا الله دې وبښتي اپا کر سیدل دې او خلک کام پدې دې چې ایلون نه ده شوه زګه چې پردې کورو ته مول باد نشته ده نو په دې وجه باندې خل نه را ورکو شوه دغه چې خاص خاص کسو خاص خاص کو بشي الله دې پوره ته کابر علي سلام سوال سي دې ادم علي سلام نور څه مو هغه چې پردې په سلمانون دی الله د ټولو بشي او ټولو ته هغه ځاونه کې او د کوم کابر هغه دې دارو اسان کې په ټولو مسلمانانو باندې جزاک الله جی سیف ډیره مهرباني خدا تعالی دې ورسه وتا صبر جمیل نصیب کی السلام علیکم دو دن کی زندگی ہے دو کاٹا بڑا کھلا کھلا دے خیر ہے ہیں جی بھی اکیلا ہو جائیں گے ہاں جی او سو سنگ ہی رکھ دے بس السلام علیکم بس ادا پزر گل میں مڑ دے پرن کی مجھ سے چوک چا او گڑا ورتا کنا نو سٹور سے ترلا سو بجو پر ارز برو تو پی مو یا خود او بس اللہ دی او بخی امین او سوگ زکر نشتا دے جدو خویلون ندے شے بے خوش شد خبری دی ہاں یا غیر دی واجی ایلون ندے شو او خالق را غلی دی و انشاءاللہ مو بیدنی چو گانی مگانی چو چه سو تیار نبی تریا بطرن نسو مما در شد سڑے ہو وی مو سے در شد گاب شاپ ہو کنا والا تالی وی بای پرو مو سناس تو گرم سوزا او چو مو پو چلا بس زندگی سپا تلاگی سخت زیرو منا بیمار بیمار سرگاچ اشتاک بس الله دې وبخي ټول مومن مسلمان دې په شیره ما دې خدای په وبخي هغه خو زم چې کنه مانا دې نه مشرو کنه ډېر دې موري غم تیرا کو او ټول موږ برا دې خدای په وبخي امين جزاك الله نو مې دې کې څه لګي نه لګي دا ته هم نه شو بس خاطر خبر تیارې لګیا دې په زلګل کدي پورا او بس مې دا غل جنازې تاسو نو بس الله دې ته مرحوم وبښ کې کمله خلکو ورساو ته الله په دې زړه صبر وي جی سی بابا کې دوی خبرې وکي بس دا وي السلام علیکم اول خطولو مسافر ته دا سلام عبد چې موږ په کوم ځای کې ویلو الله تعالی ټول دوزه خستا کی او حاجی صاحب پزرګل یاغه اخیری یاغه شروع ده
خدمات نو بدل کونی کی الله تعالی دی ته مخ نور خیر پیشی او کسر ما غریب مرد هغه ټوټه ته دی مو طرف نه دوی الله تعالی دی ټوټه یا زړه صبر ویږي او په زلګول چې عبد الله پملې ته دی الله تعالی زړه صبر ویږي او موږ ته مغفرت دوا کول شو الله تعالی ټولو په خي ټوټه دی دوزه خستا کی او ټولو مسافر ته سلام علیکم میرا مهرباني جزاک الله حاجی بس مو یا باندې لکه جنازې ټیم رنیش دوکی جی 10 بجې او تقریبا 9:25 لشل منټه کې بډوک ته ورسو او بیا به جنازه اٹینډ کو اکدور ما ویلج دا اسماعیل خیل اپا حق رسیدل دی ای حمید دی ای سعید دی ای مجید دی ساجد دی شکیل دی ای خلیل دی او دی عمران دی لکه ماما نو بس اوس هغې ځای ته ویرسو. شاکوټ مقبرې نه راووتو شارټ کټ دی پله ډونګ اسماعیل خیل ډیم طرف ته نو دا لنډه لاره ده بس هلته جنازګې ځای ته به راسو او دلته کې په دې ډیم روډ باندې هم ډېرې آبودې شروع دي میرا چې کوم نه رو رو سبودی جی ویلی درولی زو دو گره ها دو سوزده ای شروع دیده چند بزیره دو ڈیم ڈیم کیو بڑی رکام دوست خاتم شو دغه کې کې نشته ما د ډیر زیات ای پیرنګی تلو ډاګ اسماعیل خیل ای پړاو سره نږدې دی پیر سیب چې کومه مدرسه ده هغه زه ته مو یاده غلرولو ای دی زنه به اوس لکه مرحوم حقدار علی شاه او ویلج ډاګ اسماعیل خیل کوم چې پرون په حق رسیدلی و د حمید دی سعید دی مجید دی او د شکیل دی خلیل دی عمران دی د ساجد دی دا ټولو لکه ماماو نو الله دې وبښي بس جنازې ټیم نږدو دی دې ځای نه به لکه جنازګې طرف ته وړي بقایا ریکارډنګ به دلته کوو انشاءالله صحیح شد و صحیح شد انشاءالله حاجی دو بس مرحوم جنازگی طرف تا دقا در خسته ده و بس موی مور بسی و سو 10 بجی به جنازه دو کی دسته ده لکا شیخ ده دسته ده شیخ زیجی سو زازا گوڑه بس دی مجید دی ماماگانی بکی کی نولی دی نور اخپل دو اسمویا دی تیرنگی تلو دی پیر سیب مدرسه زین روان شو دک اسمیل خیل سنگر اڈی طرف تا بسو آل تا که دی جنازگاه دی شکر جنازگان دیکی با دی مرحوم جنازه دو کی خانک نوره سبار ویلو دی سبار
جنازگی سره شیخ عباس خپکی جما اکلیار د الله دی وبش امین بس ولاله اسلام دې برا تاو کوي ولاله ټوله تا زړه صبر ورګی سپیشلی سعید دی او شکیل دی خلیل دی عمران دی خدمت مل کوي او پرسه دی نو جنازی ټیم بس تقریبا پورا کیدو ولاله خارګی ګوري د مرحوم اخیری دیدار دی دا ورته کوي لګی
بس جنازی ټیم ده بس موږ په جنازا کې ودرو جنازې نه بعد به ته ریکارډینګ پکې کوم حاجی دی مرحوم دی حقدار علی شاه او فیلج ډاګ اسماعیل خیر جنازه په 10 بجې باندې وشو د جی اوس به دې کوم خپل ابای قبرستان ده هغه دې د دفن او تدفین چې کوم سلسله ده کې هغه دې ته بيوري مسالہ دی مرحوم وبشتی و دی فیملی خلقو تا و رساو تا دی اللہ پاک دی زڑا صابر ویلکی سو کم چی دا ویڈیو گو رے تو سم مرتا دی مغفرت دی پورا خصوصی دی وگانی کری دی شوکت ہو گئی ڈاکٹر صاحب سنگی پڑے سے میرے پیچھے تھا امین سنگی بس خپا کی جی میرے تو سلام علیکم خیر بس وہ مان تے کہ فوت کی ہاں دو بو کو امین ہاں بڑا چلے چے لا دی مرحوم وبشی وبزوی حمید دی مو او ماجد دی زما کله کوټی کلا او ډیر امیر بونی چې شبیر خټک مو یاري چینل پسې سره کله کرول دلتا او دوی مو یمما او ساکا مو مو اکتور مو مو الا دی وبشی په حق ورس راغې جنو دې ټیم بس مقرر او ختم کو نو مطلب دا چې کتنا څه غلطی شي وي هغه په وری کې د نظر مو فی غوړه ما ها کله دا څوک مخ ته څوک راکو او نن وې سنې په مو باندې پښې وې دي یوم ماما په حق ورشه دا یوم چې دا سر می چو که سر خان ما په حق ورشه دا هغه دوی دوی نه بجې جنو زادا نو ما دا چې ټولو ټولو کلی ولاو ته دوه خاص ماما چې دوړ په سسرې کې چې هغه نه که څه غلطه شي وي هغه ته مو زراتو کې او مو سره اوس نو ان شاء الله به دمو یو مزه ډیره مې ربو دي زاکره حمیدا هغه شیخ بس بلال ته کې زون رسول الله حاجی صاحب کې سر خان دي هغه دوی نه می جنو زادا کلی کې وو فوت کې شي وي دي دلته مو یو ما وو شه ټول عالم اسلام دې بره دا وګه مو ټیم راځي چې لکه سره ورسې د جنازه کې حاضرین وکړه مشیرون درغلی دي پشیرون درغلی دي ډیره مې ربونی ز خپل ټیم ته ګریا دا کوم چې هغه ورو جنازه په ټولو مسافرو دا وشي ها وای مې چې څومره فیملی ده نو بس هغه په جنازه وګوري په ټول عالم اسلام دې وته مغفرت دې کوي بالکل بالکل ډیره مې ربونی بس پدی مو کا اوس یې روان کی کوم ان شاء الله کوشش به بیا کوم بل نوی کلیپ سره به راځو ترای پوری اجازه تخلو الله حافظ الله پامان